مینه سر کې ساسانه غوندې ښکاري، رسولې سر ته ګرانه غوندې ښکاري. مینه سر کې ساسانه غوندې ښکاري، رسولې سر ته ګرانه غوندې ښکاري. ناغه راځي نه زه ورځم تپوس له دا قیصه راته سورانه غوندې ښکاري. دلته شته دی د مجنون د خپو خاپونه، دا صحرا راته ودانه غوندې ښکاري. دلته شته دی د مجنون د خپو خاپونه، دا صحرا راته ودانه غوندې ښکاري. مشغوله لرې راشه د یار خیاله، زړه مې ستړی او ستومانه غوندې ښکاري. ګرانو ملګرو سلامونه، ستاسو ملګری نیازه خان یم او دغه شعرونه د ډاکټر اسرار صاحب وو. ښکلی جبڼ دی، یخې هواګانې دي، دنګ دنګ غرونه دي، دغه انور په دغې غرونو باندې لاړ پناه شو، د وصال مازدیګر شروع شو. دلته زموږ سره ډېر ګران ملګري د بونیر نه راغلي دي، د سوات نه راغلي دي، د پېښور نه راغلي، د مردان نه راغلي، د پښتونخوا د بېلابېلو سیمو نه راغلي دي. د ټولو ملګرو ډېره مننه کوم. دغه ناسته زمونږ د یوټیوب لخوا چې کومه بټن راغلی ده په هغې کې مو دغه یو ناستې را جوړ کړو، په جبڼ کې مو را جوړ کړو. مونږ غوښتل چې دغه ملګري ټول ملګري راشي، خو بس څه کارونه داسې وي چې اجازه ورنه کړي، نو کوشش به کوو چې دغه ملګري ټول راوبلو او داسې ناستې را جوړې کړو. د وصال مازدیګر دی، جبڼ دی، یخې هواګانې دي، باران ولاړ دی، وریځې ګورې ګورې په دغې غرونو باندې بیا خورې شوي دي. خو غواړو چې دغه ملګري واورو او د دوی نه خواږه خواږه شعرونه ریکارډ کړو او له تاسو ملګرو سره شریک کړو. نو راځئ ملګرو چې د وصال په مازدیګر کې دغه ګڼ شاعران واورو. څومره محترمې مې دا ستا د لاس ډبرې کړې، پورته مې کړې ځان له مې په سر کې ملغلرې کړې. دې بدبختو خلکو اډو جنګ د سترګو زده نه کړو، هر څوک راټولې ما د ټول پرې نزغرې کړې. او راپسې ولې خاندیار تصویر هم دغسې وي، زړو جامو کې او د کار تصویر هم دغسې وي. راپسې ولې خاندیار تصویر هم دغسې وي، زړو جامو کې او د کار تصویر هم دغسې وي. دا خلک وایي چې خندا کې تصویر ښکلی راځي، خو هدیره کې د مزار تصویر هم دغسې وي. دا خلک وایي چې خندا کې تصویر ښکلی راځي، خو هدیره کې د مزار تصویر هم دغسې وي. هغه اختر کې چې شلیدلي لوپټه په سر کړي، پروان وطن کې د بهار تصویر هم دغسې وي. هغه اختر کې چې شلیدلي لوپټه په سر کړي، پروان وطن کې د بهار تصویر هم دغسې وي. زه خو حیران یم د څه منظرکشي وکړم، زه خو حیران یم د څه منظرکشي وکړم، ای کلیواله د دې ښار تصویر هم دغسې وي. او درمانه زه خو د خپل درد تشریح کولی نشم، درمانه زه خو د خپل درد تشریح کولی نشم، خو په ماښام د انتظار تصویر هم دغسې وي. ما چې ویني سر کړي ښکته یو سړی، راته ډېر د ملامته یو سړی. ما چې ویني سر کړي ښکته یو سړی، راته ډېر د ملامته یو سړی. ما د مینې په دولت کړلو شتمن، خو ډېر ټیټو له قامته یو سړی. ما د مینې په دولت کړلو شتمن، خو ډېر ټیټو له قامته یو سړی. د غنمو د دانې مرګونه را بهر کړو له جنته یو سړی. د غنمو د دانې مرګونه را بهر کړو له جنته یو سړی. او هر سړی دی تر مطلبه پورې یار، هر سړی دی تر مطلبه پورې یار، را سره و تر حاجته یو سړی. او زه له دې وجې نه کله نه پرېږدم چې راځي به په دې پته یو سړی. زه له دې وجې نه کله نه پرېږدم چې راځي به په دې پته یو سړی. بیا ناوخته کار نه راغللو درمان، بیا ناوخته کار نه راغللو درمان، بې وادې کړلو غربته یو سړی. چې ستا نامه مې د زړه سر وخي او خولې له راځي، نو ستا یادونه لیوني ورسره شپې له راځي. زما دا زړه نه دی پینډال دی د غمونو اشنا، بالکل زما دا زړه نه دی پینډال دی د غمونو اشنا. چرته چې ستړي شي نو دلته کې د میله راځي. منګه که مینه کړې منګه مینه داسې کړې، منګه که مینه کړې منګه مینه داسې کړې، بلا مین دي چې لا اوس هم مشورې نه راځي. منګه که مینه کړې منګه مینه داسې کړې، بلا مین دي چې لا اوس هم مشورې نه راځي. جانانه ستا د غم خادۍ سواره بلا دي دلته، جانانه ستا د غم خادۍ سواره بلا دي دلته. که ته راځي او که نه یاد به دې موقع له راځي. راشه اعظمه وخت په تیر وي بیا به ګوتې مروړې،
راشه زما وخت په تیر وي بیا به ګوتې مروړې ستاسو د چم خلک په ما پسې رښتې له راځي ډېر ښه یاره بالکل او څو شعرونه نور چې د ویسل د ارمان په سر لمبې وې او ته نه وې بیخي مې زړه ته داسې رانږدې وې او ته نه وې ستا یاد و تنهایي وه او د ژمي یخ موسم و ستا یاد و تنهایي وه او د ژمي یخ موسم و زما د درد په سړیکو کې د شپې وې او ته نه وې ستا یاد و تنهایي وه او د ژمي یخ موسم و زما د درد په سړیکو کې د شپې وې او ته نه وې ته وې خو غریبي وه او په جیب کې مې څه نه و ته وې خو غریبي وه او په جیب کې مې څه نه و په جیب کې مې بلا بلا پیسې وې او ته نه وې ته وې خو غریبي وه او په جیب کې مې څه نه و په جیب کې مې بلا بلا پیسې وې او ته نه وې ستا چم و ستا کوڅه و رقیبان پکې بلا و ستا چم و ستا کوڅه و رقیبان پکې بلا و زه یو وم او ډېرې ډېرې خولې وې او ته نه وې ستا چم و ستا کوڅه و رقیبان پکې بلا و زه یو وم او ډېرې ډېرې خولې وې او ته نه وې د یو بل ککرۍ په منګو زرې زرې کړې د یو بل ککرۍ په منګو زرې زرې کړې اعظم په ګودر کې تماشې وې په دیشم چې ته هم په سر پټکې ګرځوي خفه په دیشم چې ته هم په سر پټکې ګرځوي ځان ته پښتون وې په باران پسې پټې ګرځوي ښه خو به دا وه چې موږ ستا خوړلی اسکلی خانجي ښه خو به دا وه چې موږ ستا خوړلی اسکلی خانجي ته ټوک ډوډۍ له په ټول کلي کې سړی ګرځوي ننو چې باراني ته به نه راځې زړه به زما وراني ته به نه راځې دا لا څنګه ما سره د مینه ده زړه به زما وراني ته به نه راځې ما لکه کشمیر به هندوستان واخلي او روغ به پاکستان ته به نه راځې چې کومه یره مې بېګا د بارانه نه کېده چې کومه یره مې بېګا د بارانه نه کېده هغسې وشو نوره یره مې د څه نه کېده داسې د نه راتلو باران نه و خو یار نه راتلو بس دومره مینه وه چې څومره د هغه نه کېده زما دا زړه وله څوک اوسئ دی پې ډېر مین دی زما دا زړه وله څوک اوسئ دی پې ډېر مین دی بېګا تمامه شپه جړه پسې د ده نه کېده او داسې بلا خلق راتلو خو زړه ته نه پرېوته داسې بلا خلق راتلو خو زړه ته نه پرېوته دا یو سړی و ورسره مینه د زړه نه کېده هغه مین مې په خپل ځان کو دا مې ښه ونه کړه هر یو مې خپل مې والله وران کو دا مې ښه ونه کړه ما مینه کړې که نه زه د هرې سختې خبر جانان مې هم د ځان په شان کو دا مې ښه ونه کړه په غرونو واوړې د ملاړم ورلوی جړل ما ته یې وې ژوند دې راته ګران کو دا مې ښه ونه کړه صحیح خبرې داسې وې څه زه په زړه کمزورې صحیح خبرې داسې وې څه زه په زړه کمزورې د ځان سره مې را روان د زړه صحیح خبرې داسې وې څه زه په زړه کمزورې بیا مې په خپل زړه کې ودان کو دا مې ښه ونه کړه او خدای خبر کور والا به یې سوی دی به څه بانه کوي خدای خبر کور والا به یې سوی دی به څه بانه کوي د ځان سره مې را روان کو دا مې ښه ونه کړه ماله د یار کوڅې ته تله د ورځې نه و په کار ماله د یار کوڅې ته تله د ورځې نه و په کار په ځان مې خلق بدګمان کو دا مې ښه ونه کړه د مینې صبر و خو زه ورته مسکۍ مسکۍ شم مختار مې یو دوه کې خیران کو دا مې ښه ونه کړه نفرتونه د انسان راغورځېږي تندرونه د اسمان راغورځېږي نفرتونه د انسان راغورځېږي تندرونه د اسمان راغورځېږي چا وجلی ورله زوی په اعتبار کې پلار یې ځکه د خفګانه راغورځېږي چا وجلی ورله زوی په اعتبار کې پلار یې ځکه د خفګانه راغورځېږي او ځینې خلک د خپل ځانه ګټه وکړي ځینې خلک د خپل ځانه راغورځېږي ځینې خلک د خپل ځانه ګټه وکړي ځینې خلک د خپل ځانه راغورځېږي او بس یو دوه خوږې خبرې ورته وکړه پښتانه ډېر په اسانه راغورځېږي مننه بس یو دوه خوږې خبرې ورته وکړه پښتانه ډېر په اسانه راغورځېږي او سبزلي دلته کې ژوند کول ډېر ګران دي ارمانونه د ارمانه راغورځېږي او بل غزل دی چې څومره یې کړاو کولو څومره یې خوارۍ کولې خدای ته یې سوال کولو خدای ته یې زارۍ کولې
په ما په ښار کې مازدیګر شو او رایاده مې شوه په مازدیګر کې دعاګانې لیونۍ کولې په ما په ښار کې مازدیګر شو او رایاده مې شوه په مازدیګر کې دعاګانې لیونۍ کولې او ځکه نه ژوند پې ځان له واخله چې ومنمه چې د پیسو پسې اوږدې مسافرۍ کولې ځکه نه ژوند پې ځان له واخله چې ومنمه چې د پیسو پسې اوږدې مسافرۍ کولې او اوس د یو بل د مخه مرګ ته تیارېږي خلک مخکې به چا د چا د مخه زندګۍ کولې اوس د یو بل د مخه مرګ ته تیارېږي خلک مخکې به چا د چا د مخه زندګۍ کولې سبزلي څوک مړو بېګا د خوب کې څوک لیدلی او زه دې راویښ کړمه په خوب کې د سلګۍ کوم کله یار نه دی دام سړی ووژني او کله انتظار نه دی دام سړی ووژني کله کله ورور سړی او کله کله بل سړی کله کله ورور سړی او کله کله بل سړی کله کله پلار نه دی دام سړی ووژني او وخلکه دا مه کوئ یخلکه دا ښه نه دی کله اعتبار نه دی دام سړی ووژني وخلکه دا مه کوئ یخلکه دا ښه نه دی کله اعتبار نه دی دام سړی ووژني او ستړی کور ته راشمه ستړی ستړی پاتې شم خانه ستا بیګار نه دی دام سړی ووژني ستړی کور ته راشم او ستړی ستړی پاتې شم خانه ستا بیګار نه دی دام سړی ووژني او څو ورځې دې تېرې کړې څو ورځې دې پاتې شوې دا د ګوتو شمار نه دی دام سړی ووژني څو ورځې دې تېرې کړې او څو ورځې دې پاتې شوې دا د ګوتو شمار نه دی دام سړی ووژني او یا ورته لاس ونیسه یا پټ پلو پټۍ کا کله ستا رخسار نه دی دام سړی ووژني یا ورته لاس ونیسه یا پټ پلو پټۍ کا کله ستا رخسار نه دی دام سړی ووژني او یسب زلي ستړی شوې دې غزل له دا پوره مړه دا مایار نه دی دام سړی ووژني خبره نه خارو خوري ما به انتظار خوري ته د خاره نه راځې تا خود خامار خوري تابران خارو خوری ما به انتظار خوری ته د خار ناراضه تا خود خامار خوری دی یوازې مپری دی زخر با پلار خوری وی ویل نا وختا شو نن خوبه می پلار خوری دغه لږ مازغمې دي دا براله یارو خوري ته د ښاره نه راځې تا خو د خامارو خوري دا سړی خفه شي نو بنګ اوس کې کوکنارو خوري دومره غوسه مه کوه دا به د سینګارو خوري نیم غوزان در ورسئ نیم پلار ریبارو خوری ته د ښاره نه راځې تا خو د خامارو خوري امن راله راکئ نو سر د اقتدارو خوري سر د خپلواکي وخوري سر د خپل اختیارو خوري جنگ وزیرستان وران که جنگ به قندخارو خوري ته د ښاره نه راځې تا خو د خامارو خوري یا به د نظر وخوري یا به د ازارو خوري ای د چا خیرې به د ګل غوندې رخسارو خوري یا منیر زړه به د دا بې ننګه یارو خوري ته د ښاره نه راځې تا خو د خامارو خوري ډېره مننه